زه کاغونه نه خبروم او نه چاته حالونه وایم، خو څه وکړم دنیا ته نو پټ پاتې کېدې نه شي. مخ یو داسې پاڼه ده، څه دا سر خوړلې څه لږ شان دې چې غم کېږي، زر په مخ سرګند مې کړي. بیا دا د دنیا خلک تور رانه پوښتنه کړي چې اے یوسف دا ولې دومره غم ځپلې، ولې چا رټلې؟ خو دا خو ورته نه وایم چې وجه د خفګان څه ده، خو شعر ورته دا ووایم. بیا به لیونی ګرځي زما په شان څوک چې محبت کوي بد کوي.